بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورډ اف کیمستري. نن چې کوم زمونږ سره ویډیو لیکچر دی، کوم ټاپک دی، په دې ویډیو لیکچر کې په دې ټاپک کې به موږ ډسکس کوو برانچز اف کیمستري. یعنې د کیمستري چې کوم برانچز دي په هغه باندې به موږ څه کوو، بحث کوو، ډسکشن کوو. په دې کې فرست نمبر چې کوم برانچ دی هغه زموږ سره سره انالیټیکل کیمستري. که فار ایگزامپل تاسو په فرست نمبر باندې کومه یو کیمستري لکه څه میټر نه کوي، خو دلته ما فرست نمبر چې کوم دی دا انالیټیکل کیمستري ما لیکلی ده او دا زما سره سپیشلایزیشن سبجیکټ هم دی. مینز یعنې سپیشلایزیشن ما په دې سبجیکټ کې کړی. انالیټیکل کیمستري دا د دې ډیفینیشن به موږ څنګه کوو؟ دا انالیټیکل کیمستري چې کوم دا د کیمستري یو برانچ دی. په دې کې به موږ څه سټډي کوو؟ د سټډي اف کوانټیټیټیو and qualitative analysis or study of matter. یعنی په انالیټیکل کیمستري کې به موږ د یو میټر کوانټیټیټیو or qualitative سټډي کوو. یعنی کوانټیټیټیو کوالټیټیو انالیسز موږ کوو. لکه فار ایگزامپل تاسو یو سامپل راوخی، تاسو یو میټر راوخلی، د دغه میټر تاسو څه ګورئ؟ لکه فار ایگزامپل ما مارکر راغسلی، دا مارکر سره دا میټر دی. میټر مقصد سره هر هغه څیز چې ځګی نیسي او وزن لري دې ته به موږ څه وایو؟ میټر وایو. نو لکه فار ایگزامپل دا مارکر زموږ سره یو میټر دی، د دې کوانټیټي څومره ده، په څومره مقدار کې زموږ سره دا مارکر موجود دی. یا دا مارکر زمونږ سره خدي که ناخدي، وچ کاینډ مینز خدي، ایک نمبر دی، دویم نمبر دی، دریم نمبر دی، نو دا په څه کې راځي؟ په کوالټي کې راځي. یا فار ایگزامپل تاسو یو کپړه اخلئ، کپړه تاسو اخلئ، تاسو څومره کپړې راوړئ؟ 10 جوړې. دا زمونږ سره په څه کې راځي؟ دا په کوانټیټي کې راځي. فار ایگزامپل دا جوړې ښه دي که ناښه دي، دا په څه کې راځي؟ دا په کوالټي کې راځي. یعنی په انالیټیکل کیمستري کې به موږ د یو میټر کوانټیټیټیو کوالټیټیو سټډي کوو. دې ته به موږ څه وایو؟ دې ته به موږ انالیټیکل کیمستري وایو. دویم نمبر ډیفینیشن یې داسې دی چې د کوانټیټیټیو اینډ the quantitative and qualitative study of matter with the help of instrument is also called analytical chemistry. چې کله تاسو یو میټر راوخلی، د دغې میټر د دغې سامپل کوانټیټیټیو کوالټیټیو سټډي کوئ، خو with the help of instrument، یعنی په یو انسټرومنټ په ذریعه باندې د میټر کوالټي ګورئ، دغه کوانټیټي ګورئ. نو دس ټایپ اف کیمستري ته، دس ټایپ اف سټډي ته موږ کومه نوم ورکوو؟ موږ ورته انالیټیکل کیمستري نوم ورکوو. دیم ډیفینیشن داسې هم کولی شي. بیا زموږ سره دویم نمبر چې کوم برانچ دی بایوکیمستري. ایکچولی بایو لفظ چې په کوم ځای کې راشي نو د دې بایو لفظ مقصد دی لایف. کیمستري یعنی زموږ سره هغه کیمستري چې هغه د لایف سره ریلیټډ کیمستري ده، هغه کیمستري ته به موږ څه وایو؟ بایوکیمستري وایو. ډیفینیشن یې څنګه دی؟ ډیفینیشن داسې دی چې د سټډي اف کیمیکل ریاکشن اکر انساید لیوینګ تھنګز. یعنی په لیوینګ تھنګز کې، په لیوینګ باډیز کې چې کوم کیمیکل ریاکشن اکر کیږي، څه اکر کیږي؟ کوم کیمیکل ریاکشن اکر کیږي، نو داسې ټایپ اف کیمستري ته به موږ کومه کیمستري وایو؟ داسې ټایپ اف کیمستري ته به موږ بایوکیمستري وایو. بل ډیفینیشن داسې هم کولی شي چې د سټډي اف بایولوژیکل مالیکول از کالډ بایوکیمستري، یا د سټډي اف بایو لایف مالیکول از کالډ بایوکیمستري. What is biological molecule? What is biolife molecule? بایولوژیکل مالیکول یا بایولایف مالیکول هغه مالیکول ته وایي چې په کوم مالیکولو باندې زموږ لایف پاسیبل وي، زموږ ژوند پې تېرېږي. ٹھیک شو؟ نو داسې ټایپ اف سټډي ته به موږ څه وایو؟ بایوکیمستري به ورته وایو. څه به ورته وایو؟ بایوکیمستري به ورته وایو. د دې ایگزامپلز نه لکه فار ایگزامپل سټډي اف ډي ان اے، سټډي اف آر ان اے، study of nucleic acid, study of lipids, study of proteins, study of amino acid, study of vitamin, etc. یعنی د دې ټولو سټډي به، د دې ټولو مالیکولو سټډي به دا موږ په بایوکیمستري کې وکړو. ځکه چې دا مالیکول دې مالیکول ته، دې کمپاوند ته موږ څه نوم ورکوو؟ دې ته بایولوژیکل مالیکول نوم ورکوو یا بایولایف مالیکول موږ ورکوو. ځکه چې د دې مالیکولو په ذریعه باندې زموږ ژوند پاسیبل دی. که فرض که دا مالیکول دا کمپاونډز نه وي نو زموږ
زمونږ چې کوم لایف دی دا به امپاسبل وي ځکه ورته بایوکیمستري وته بایو مین لایف کیمستري مین کیمستري Third number زمونږ سره دی انډسټریل کیمستري انډسټریل کیمستري ته یو بل نوم هم وایي اپلایډ کیمستري څه ورته وایي اپلایډ کیمستري اصل کې د انډسټری کیمستري چې دا کوم نیم دی د دې نه د دې ډیفینیشن ظاهریږي یعنی زمونږ سره د انډسټریل کیمستري داسې یو کیمستري ده چې دا تعلق ساتي د چا سره د انډسټری سره تعلق ساتي ډیفینیشن څنګه دی The study of technique and chemical process for the preparation of different industrial process is called the industrial chemistry. یعنی زمونږ سره انډسټریل کیمستري د کیمستري یو برانچ دی په دې کې به موږ هغه کیمیکل پروسس دغه وایو چې کوم کیمیکل پروسس د میټیریل سره ریلیټډ دی انډسټري سره ریلیټډ دی نو this type of chemistry ته به موږ څه وایو انډسټریل کیمستري لکه فار ایگزامپل سیمنټ د سیمنټ پریپریشن څنګه کی د دې فارمیشن په کومه طریقې کیږي ټیک شو نو اکچولی دا سیمنټ زموږ سره په کوم دغه کې راځي ایگزامپل اف انډسټریل اور اپلایډ کیمستري کې راځي فار ایگزامپل ګلاس څنګه جوړیږي د سنو جوړیږي فرټیلایزر شو فرټیلایزر څنګه جوړیږي د سنو جوړیږي د دې پروسس سره میتھډ سره نو دا ټول پروسس دا ټولې خبرې به موږ په کومه کیمستري کې په انډسټریل یا په اپلایډ کیمستري کې د دې ډسکشن کوو د دې هسټري به کوو موږ به څه اپلایډ یا انډسټریل کیمستري به وایو 4 نمبر زموږ سره دی انوایرنمنټل کیمستري انوایرنمنټل کیمستري څه ته وایي سمپل ډیفینیشن د انوایرنمنټل کیمستري داسې هم کولی شي چې د سټډي اف انوایرنمنټ یعنی د انوایرنمنټ چې کوم سټډي ده دې ته به موږ انوایرنمنټل کیمستري بل دویم نمبر ډیفینیشن داسې هم کولی شي چې د انټریکشن اف کیمیکل سبسټانس وذ انوایرنمنت and their effect on it یعنی زمونږ سره د انوایرنمنت کې چې کوم کیمیکل ریاکشن راځي کوم چینجز راځي دغه چینجز په موږ باندې کوم اثرات وي د دې د سټډي ته به موږ څه وایو د دې د سټډي ته به موږ انوایرنمنټل کیمستري وایو شارټکټ ډیفینیشن داسې هم کولی شي چې د سټډي اف environmental chemistry وایي اگزامپل دا دی لکه فار ایگزامپل زموږ سره ایر پولوشن شو سره ایر پولوشن شو دا ایر پولوشن دا چا ایگزامپل دی ایر پولوشن اٹ از د ایگزامپل اف چا انوایرنمنټل کیمستري دا انوایرنمنټل کیمستري ایگزامپل دی واټر پولوشن واټر چې کوم پولوشن دی دا شو یا په زموږ سره چې په کلایمیټ کې کوم چینج راځي ٹھیک شو دا ټول زموږ سره پس کې موږ به ډسکشن کوو دا موږ ډسکس کوو اوزون لیر ډیفلیشن شو یعنی زموږ سره چې کله اوزون لیر په دې کې سره راځي ډیفلیشن راځي مین چې بره چې کوم یو لیر دی او د نور نه چې کوم ریز راځي او دغه ریز دا فلټر کوي نو او ډیفلیشن مقصد دا دی چې په هغه کې به څه راځي هغه به خرابتیا به پکې راځي هغه به ډیمیج کیږي دې ته اوزون لیر ډیفلیشن وایي نو دا ټولې خبرې به موږ په انوایرنمنټل کیمستري کې او دغه ایگزامپل هم دي 5 نمبر زموږ سره چې کوم برانچ دی دا فزیکل کیمستري ده یعنی فزیکل کیمستري مقصد سره فزیکل مینز فزکس کیمستري مین chemistry یعنی دا physical chemistry it is related to physics and chemistry the دوانو سره it is the mixture of سره physics and chemistry mean دا دوانو د یو بل سره سره link دي نو دې ته موږ physical chemistry وایو ټیک شو definition دا څه دی the relationship between the physical property of a substance along with chemical change in them لکه فار ایگزامپل زموږ سره چې کوم سری یو سبستانس دی هغه چې کوم فزیکل پراپرټي دی یعنی لکه زموږ سره یو کیمیکل سبستانس دی په کیمیکل سبستانس کې چینج راځي د دې فزیکل پراپرټي څه دي یعنی یو کیمیکل سبستانس فزیکل پراپرټي څه دي دته به موږ څه وایو دته به موږ وایو فزیکل کیمستري یا سمپل خبره زه دا وکم لکه فار ایگزامپل زموږ سره سني زموږ سره یو کیمیکل یو سبستانس دی د هغه موږ فزیکل پراپرټي وایو لکه فار ایگزامپل بوایز لا شو زموږ سره چارلس لا شو یا فار ایگزامپل زموږ سره کوم کولمز لا شو یا زموږ سره کوم لا دي د ګیسز حواله سره یا زموږ سره کوم تیوري دي نو داغه چې کوم موږ وایو نو هغه موږ په کوم کیمستري کې وایو فزیکل کیمستري کې وایو یعنی فزیکل کیمستري یعنی لکه فار ایگزامپل دغه انرژي چې کوم سټډي دا ټیک شو نو دا موږ په فزیکل کیمستري کې د سټډي کوم ځکه چې د میټر حواله سره چې کوم
دغه راځي فزیکل چینج راځي دغه فزیکل چینج دا موږ په کوم ځای کې سټډي کوو دا موږ په فزیکل کیمستري کې د دې موږ سټډي کوو 6 نمبر زموږ سره چې کوم برانچ دی هغه زموږ سره نیوکلیر کیمستري ده نیوکلیر کیمستري اټ از ریلیټډ ټو نیوکلیس د دې نوم نه ظاهریږي چې دا ریلیټډ ده د چا سره د نیوکلیس سره ریلیټډ ده ٹھیک شو Definition is that the study of chemical reaction या change occur in nucleus is called nuclear so chemistry यानी जमन सरा the atom چې کوم nucleus دی داغه کې چې کوم chemical change راځي په هغه کې چې کوم reaction راځي څومره خبرې د nucleus سره related وي نو دې ته موږ سوای nuclear chemistry وایو سبوت وای نیوکلیر کیمستري وای یعنی سمپل ډیفینیشن دا سي هم کولای شي چې د سټډي اف نیوکلیس د نیوکلیس چې کوم سټډي دا د موږ سوای نیوکلیر کیمستري وای یعنی د نیوکلیس سټډي مقصد سره د دې مقصد دا نه فیوژن ریاکشن کی فیوژن موږ څه ته وای فیوز یو سیس فیوز کیږي یو سیس کمباین کیږي یعنی د نیوکلیس چې کوم فیوژن کیږي دا به موږ پس کې په نیوکلیر کیمستري کې د دې سټډي کوم دویم نمبر خبره فیوژن ریاکشن چې کله زموږ سره یو اټم می دغه فیوژن کیږي مین دغه بریک ډاون کیږي دغه نیوکلیس بریک کیږي نو چې کله بریک کیږي نو د دې موږ سوای فیوژن ریاکشن دا موږ په نیوکلیر کیمستري کې د دې سټډي کوم بل زمون سره امیشن یعنی فار ایگزامپل زمون سره سکی امیشن کیږي یو اټم نه راغنه زی امیشن کیږي دا به موږ هم ابزارپشن په کومه طریقه کیږي امیشن په کومه طریقه کیږي نو دا ټولي خبرې د نیوکلیس سره ریلیټډ چې کومه خبرې دي دا ټولي خبرې دا به موږ په کومه کیمستري کې سټډي کوو دا به موږ په نیوکلیر کیمستري کې سټډي کوو دا زمون سره برانچز اف کیمستري په دې برانچز اف کیمستري کې تقریبا موږ 6 برانچز دا موږ سټډي کوو او دوه چې کوم ارګینیک او ان ارګینیک چې کوم نو په دې باندې ما ځان لا جدا ویډیو جوړ کړی دا او پاغه کې چې کوم ډیفرنس او هغه ما خبر ډیټیل باندې ایکسپلین کړو